जी और दाफी फ्लाया नहीं टकवाली जी और नोर वर्टिकल चैनल दे रहे ट्रेश रे आओ जी आओ ډیر غټ فلډ دی سر جی څه کوي جی او دا غو دا ډیم دم نه وای چې یاره څه چل دی څه چل نه دی جی بالکل خاموش ته خاموش ورته پروت دی دا چې یو د سر غټ فلډ بل وسی بس دا به انشاء الله بیا فلم وي لا اور تو کیس په لور Huh?